دا دستر بندی شو زړه می پاخر ډیر لوی درد وک چې کمرت په اسلام آباد کې دی عالم دین د سر نه پټکه ورزید او داسې په دې زمکه راخه په خپو کې راخه او پټکه اغه زه او ورزیدو دکم زه دروازه چې یو فاحش خزي په لته باندې کولو کړي و دا اغه فاحش د پارا پکړ دکړ نو ستاپ نوټس کې دا وړي راځي زړه می درد وک خو روزانه سلور پنځه جلسی او دغه شان پټکی پسریږي ما یې شکر دی پټکی غورځېدل نه دی الله دستار والا نور هم سیوا کوي ان شاء الله الله دستار والا سیوا کوي الله پټکی والا الله سیوا کوي توجه